بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. صدق الله العظيم. اللہ جل شانہ فرمائی وَتْلُ او بیان کا اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام علیہم پدی باندھی نبأ واقعہ ابنی دو بچی آدم د آدم علیہ الصلوۃ والسلام بالحق پرشتیا سرا وَتْلُ علیہم او بیان کا دیت نبأ ابن آدم قصہ د آدم علیہ السلام د دو بچو بالحق پرشتیا سرا اذ پہاغ وقت کی قربا چدی دوانو پیش کلا قربانا قربانی فتقبلا پس قبول کلا شوا من احدهما پدی دوانو کی دیونا ولم یتقبل او قبول نشوا من الاخر دبلنا قال نؤوی دیو لأقتلنک خام خابزتا قتل کم قال اوی دی بل انما بیشک یتقبل اللہ اللہ قبلی من المتقین دا پریزگار و خلقنا لئن بسطا کتر اچے الی مات یدک اخبر لاس لئن بسطا الی یدک کتمات لاس راچے چرتا لتقتلنی یدی دا پارا چھتا ما قتل کی ما انا ننیمز ما انا ننیمز بباسط لاس اچون کے بباسطن اگدون کے یدی اخبل لاس بباسطن اچون کے یدی اخبل لاس الیک تاتا ما انا زنی اما بباسطن یدی الیک چیز تاتا لاس درواشم لے اقتلک تدید پار چیز تا قتل کم انی بیشک از اخاف اللہ دا اللہ نے یریگم رب العالمین چی رب دا مخلوقات دے اللہ جل شانہو دی آیت مبارکو کی فرمائی چی اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دی یہودیانو تا او دی عیسائیانو تا یا دی عام خلقو تا یا آدم علیہ السلام دا دوانو بچو قصو کا چی دی دوانو قربانی پیش کرد و اللہ تا اللہ یو قبول کرد بلے قبول نکلا و چاچی نو قبول کرد اگوی چیز بتا قتل کم دی بلتے وی ناگوی کتمات اللہ سرا چی نزد اللہ سن درچو دا خدا اللہ جل شانو خو خدا اللہ دا پریزگار و اعمال قبلی ندوتوی چیزا تا تلاس ندارا چو موجہ دا اغیی دارا چیزا رزق دا اللہ نے یریگم متقی و پریزگار ہے مستاب شاندنیم دا خوشو مفہوم اس تفسیر تراشی جلک شاندیو اللہ جل شانو فرمی وَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَا أَبْنِي آدَم تلاوت کپا دی باندی نَبَا وَاقِيَا ابْنِي آدَم دا آدم علیہ السلام دا دو بچو آغا واقعہ بالحق پا حق سر دا آدم علیہ السلام دو بچی یو قابیل و یو حابیل قابیل او حابیل اللہ فرمائی دے دی قصو کا دے خلقو تا دا یو واقعہ شئیوا واقعہ اللہ جل شانہ دا آدم علیہ السلام دا دو بچو بیانے چھے یو بچی بل بچے وجلے ہو دا سوا مشہور واقعہ رہتا سوا رہی دلی دا بار بار پا کم بنیاد باندی وجلے ہو نو مخکینی آیتون مبارکہ تک لگ سوچو کی نا دا غبری سمجھ کے راش مخکینی آیتون مبارکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیان و عیسائیان و انکار کو سے کو انکار شیر دا پیغمبر مونگا نمنو او دا دی دا انکار محض پا دی بنیاد بانے قائمو چے بس حسد دیو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سر
مخ کی تیر شو کنه چې دا يهوديان کفر کوي، عیسایان کفر کوي، نبی علیہ السلام نه مني. او وجه څه بیان شوه؟ چې حسد کوي. دلته الله جل شانه په مثال کې د آدم علیہ الصلوۃ والسلام د بچی د دوو بچو قصه ذکر کوي، او اشاره د هغه حسد طرف ته چې اے يهوديانو حسد مه کوئ، ګورئ د حسد انجام ډیر خرابي. تاسو خو اوس حسد کوئ، خو ابتدا د دنیا وګوره چې د آدم علیہ الصلوۃ والسلام یو زوی لګیدلی او بلې وجلی و، د حسد په بنیاد باندې الله جل شانه ذلیل او رسوا کو. حسد خراب چیز دی. یا دا مخکې آیتونو مبارکو کې یو قصه تېره شوه، یهودیانو به وی کنه او عیسایانو چې نحن ابناء الله و احباؤه، مونږ د الله جل شانه د پیغمبرانو بچیو. یهودیانو بنی اسرائیل خو د انبیاء کرامو اولاد ټول. نو مونږ ته به الله څه نه وایي؟ ولې زمونږ پلاران ډېر نیکان او چوت خلک و، بزرګانو، ډېر د اعلی پایې خلک، پیغمبر و پیغمبر نه چوت چوت څوک کېدی شي په کائنات کې؟ الله جل شانه داسې مخلوق خپل پیدا کړی چې چوت یې ټول نه. نو مونږ چونکې د پیغمبرانو اولاد یو، نو الله به مونږ ته څه نه وایي؟ نحن ابناء الله و احباؤه. نو الله جل شانه دلته رد او فرمایو او د قصې او د واقعې په شکل کې، هغه دا چې د آدم علیه الصلاۃ والسلام یو زوی او بل زوی قتل کړو، د کوم زوی چې قتل کړو الله دې ذلیل او رسوا کو، حالانکه د آدم علیه الصلاۃ والسلام زو. نو په دې باندې ملا تړل نه پکار، په دې باندې خبره اعتماد نه کول پکار. زما پلار ډېر ښه سړی و، نو زه هم جنت ته ځم. الله جل شانه دا خبر رد کړ. مخکې مې ته حدیث ویلو چې نبی علیه السلام فرمایل من بطأ به عمله لم يسرع به نسبه، څوک چې خپل عمل برباد کی کنه خپل نسب یې نشي چوتولی. که ډیر د اعلی نسبی او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د خاندان سړی، خو الله جل شانه ته دغه وایي تبت یدا ابی لهب و تب. او چې ډیر د لاندې خاندان انسانی، نه الله جل نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي دغه باره کې چې بلالا زه په جنت کې وم، ته ما ستا د خپو اوازونه ما واورېده، حالانکه ټول نه کمزور نسب د حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ. په خپل نسب باندې ملا نه تړل پکار، بلکہ نیک اعمال او اخلاص پکار دے په اعمالو کې. داسې دا واقعہ الله جل شانه د دې لپاره ذکر کوي چې دا د آدم علیہ الصلوۃ والسلام بچو خو قتل یې وکړو، نو قتل الله سو جهنم ته لاړو. د شیطان خبره منلی ونه، که ته ډیر د لوی انسان زوی خو که د شیطان خبره منی، نو بیا به د شیطان سره الله مرګره کوي. د رحمان الله جل شانه بیا په جنت کې د جنتیانو سره انسان نه مرګره کوي. دا مقصد دی د واقعی ها. الله جل شانه فرمی وتلو علیهم، او تلاوت کا پدی بنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نبا ابن آدم، آدم علیہ الصلوۃ والسلام دو زامن واقعہ بالحق پرشتیا سرا. دا بالحق ہر زے کے دا مطلب نہیں پرشتیا سرا. گورا کل جی یو دیتا ہوئی کہ نا علم البلاغا، دا علم المعانی اصول لی چې تا نه یو سړی د خبرې صفائی نه غوښتي، ته به صفائی نه ورکې. او که ته صفائی ورکې بغیر د دې نه چې چا صفائی نه ده غوښتنې، دې ته بیا دروغ وایي. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام وروڼو وی کنه، یوسف علیہ الصلوۃ والسلام انا نستبق وترکنا یوسف عند متاعنا فاکله الذئب وما انت بمؤمن لنا ولو كنا صادقین. الله جل شانه فرمای یوسف علیہ الصلوۃ والسلام رونا فجاءوا اباهم عشاء یبکون، نماز پخین نه پس رااله. او یوسف علیہ الصلوۃ والسلام رونو وی چې یوسف علیہ السلام سر لوبی کولی، امون نه ګډ وډ شو، او یو شر مخراغ سړی رانه اوخړو. نو اوس دا خبره حضرت یعقوب علیہ السلام اورېده پلاری، خو دیو ته مزید داغی تفصیل کوي وما انت بمؤمن لنا، ته خو په مونږ اعتماد نه کوې، خو ولو کنا صادقین مونږ ګوره رښتیا وایو، نو تا نه چا رښتیا غوښتي دي؟ تاسې بار بار وایي قسم دی قسم دی قسم دی، تا نه قسم چا نه دی غوښتې. د عربی اصول لا دي، بلکې د خبرو اصول لا دي. عربي خو وروسته خبره ده، د خبرو اصول لا دي. چې ته یو خبره وکړي، نه که د یو شړی سړی شکی، نه ته دا ووایه چې زه رښتیا ویم، تاکید بیان کړه. څه ته وایي؟ تاکید. نه زه رښتیا ویم، بیا ووایه.
او که یو دریم خبره کې یو سړی انکار کوي نو ته بیا قسم خورا که عام روټین خو عام خبرو کا که چا شک راغې د چا شک راغې نو د تاکید او د تایید دپاره څه خبره پیش کا او دریم که چرته چا انکار کوو نو بیا ورته قسم پیش کا یا گواه ورته پیش کا نو تا نه خو یعقوب علیه الصلاۃ والسلام دا نه دي غوښتي یعقوب علیہ السلام دے سوی دے وما انت بمؤمن لنا یوسف علیہ السلام شرم خوڑ لے تو خوب امونگے اعتماد نکے ولو کننا صادقین گورے امونگ رشتیا ہوئیو دقی وقت کی وی چور کی داڑی میں تن کا اغدا شی پخپل گیر شو پخپل خبر رکھ اصل کی انسان چکلے دروغ ہوئی کنا دروغ دے با دے یو دروغ دا پارا سل دروغ نور برابر ہے دے یو دروغ دا ثابت اول دا پارا سل دروغ نور ہوئی نو د ډېر زر گیریږي ولې د چې په دې منځ کې کم دروغ ویلی دي اصل کې د نه هغه ایر شي چې په کومه موقع ما کم دروغ ویلی وو نو ځکه دی گیریږي هغه خلک چې وایي که نه مونږ هم دا یو متل مشهور شوی وایي د یو دروغ دپاره خلک سل دروغ وایي خو په دې پوهېدونه چې دې څه مطلب دی د دې مطلب دا دی چې یو انسان په یو دروغ په سل دروغ جوړ کړه نو که بیا منځ کې ته تپوس کوې هغه خپل دروغ تیری چې په کومه موقع باندې ما کمه دروغ خبره کړې وه داسې کېږي کہ دروغجن سړی ډېر زر گیریږي ښه او چې رښتیا بیا خو ته رښتیا یاد چې داسې شی وه واقعي نو هغې کې دی بیا نه گیریږي ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې دروغ انسان هلاکوي او صداقت انسان ته نجات ورکوي داسې ښه دا دنیا کې هم داسې ده آخرت کې هم داسې ده نو وتلو علیهم نبأ ابنی آدم دا آدم علیہ الصلوۃ والسلام دا بچو دا قصت د تو دی تو کدی خلکو ته بالحق خو پرشتیا سره معنی خدا دا بالحق په حق سره خدا معنی کول چې بالحق پرشتیا سره نو مون خدا نه دی ویل چې دروغ نه الله څنګه وی بالحق دا رشتیا دی مونږ انکار کړي نم دی کړي مونږ شک کړي په دې قصه کې نم دی کړي نو الله څنګه وی بالحق په حق سره پرشتیا سره نه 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 هر ځای کې د حق معنی رښتیا نه وي هر ځای کې د حق معنی رښتیا نه وي دلته مطلب دا دی بالحق موافقا لما فی التوراۃ والانجیل مطلب دا دی بالحق دا واقع دا موافق ته د هغې واقع سره کوم چې په تورات او په انجیل کې وه نو حق په د موافقت په معنی باندې راځي چې دا بالکل سیم دی دا دواړه واقعي چې دا واقعي ما په تورات او په انجیل کې هم ذکر کړی و د آدم علیه الصلاۃ والسلام د دو بچو ده پوه شوې په دې خبره بالحق دا مطلب دی ښه هر ځای کې د بالحق چې پښتو مفسرینو لیکلي چې بالحق په رښتیا سره نو ته دې دا معنی ماله ښه چې په رښتیا سره بیا به منسوخ دا د علم المعانی کې قابل سړی د مخې ته ناسي هغه به د باندې اعتراض کوي ټیک شو مولانا ښه نو یو معنی د بالحق دا ده چې یاره بالحق یعنی دا په حق سره مطلب دا ده چې دا واقعا موافق ده د تورات او د انجیل د واقعې سره چې هغې کې ما دا بیان کړو یو بله معنی ده چې وتلو علیهم نبأ ابنی آدم د آدم علیه السلام د دو بچو قصه دی ته وکړه او بالحق څه مطلب دی بالغرض الصحیح چې مطلب دا دی دا د څه غرض د پاره دا واقع وه غرض دا دی چې کوم مې ته مخکې ذکر کو چې د حسد نه خلک بچ کوي او د دې خبرې نه خلک بچ کوي چې په خپل نسب باندې ملا نه دي تړل پکار دا مطلب یا درېیمه یو سی ځان سره یاد وساتې اے بالحق کی دا بالحق کی مطلب دا دی اے لفائدت چې دا قصه داسې یو فائدې د پاره ده بالحق کی هر ځای کې دا مطلب نه وي په رښتیا سره ښه یا بالحق یو بله معنی به درته وکړم مخکې تاسو ته ما یو قصه کړ او د حق اصول څه دي د حق درې اصول دي حق درې سیزونه ته وایي سمه خبره کول په سمه طریقه او په سمه موقع باندې سمه خبره کول په سمه طریقه او په سمه موقع باندې ته حق ویلی شي ځینې سړی کنه وایي زه خوله پسې سپی وتړي وایي زه حق ویم دې ته حق نه وایي دا بې وقفتوب یو بدماشي یا بې وقفتوب یا بدماشي هر ځای کې څوک حق نه وایي ځینې ما ډېر خلک لیدلي دي چې هغې نسبت ته قرآن او د حدیث سری یا یو جماعت کی امامتی کې نه په ممبر باندې کینی کنزل کوي ممبر باندې کینی کنزل کوي یا په ممبر باندې ولاړی پردي غیبتونه کوي یا په ممبر باندې ولاړی نامناسبه خبرې کوي وایي دا زه حق بیانوم دی ته حق نه وایي دی ته یا بیوقفتوب وایي یا تا بدماشي وایي دا دوه خبرې دي دې نه سیوا درېمه خبره نشي کېدی
ځکه د حق خبري اصول سودي درې حق ستوي صحیح خبره کول سم خبره کول په سم وخت کې په سم طریقه باندې دې ته حق ویلې شي ښه نو دلته څه مطلب دی مطلب دا دی نبی علیہ السلام دې خلکو ته د آدم علیہ الصلات والسلام د دوو بچو قصه وکړه څنګه وکړه بالحق اے بی اسلوب صحیح اسلوب او طریقه باندې حق ای بالحق دا مطلب دی او دویم بالمناسبت الصحیحه په صحیح مناسبت سره بدا قصه کې صحیح ده او څه به کې صحیح به کې بالحق خبره باندې صحیح مقبم صحیح او طریقه بم صحیح بالحق دا مطلب دی دا خبر مولی صاحب لیدلی و یو ځای کې او ماته بیا کتاب کې ملاو شو امام راغب اصفهانی رحمت الله علیه دا تعریف ته حق خبرې په خپل کتاب مفردات و الفاظ القرآن کې ذکر کړی ښه ما یو ځای کې ولیده نو خبره مې دا ذکر کوله چې الله جل شانو فرمایي وتلو علیهم نبا ابنی آدم د آدم علیه الصلات والسلام د دوو بچو قصه دي ته وکړه بالحق پرښتې اثره اس په هغې وخت کې قربا قربانا چې دي قرباني پیش کړه دوه بچي و قابیل او حابیل یو صاحب زرعین و ثانی صاحب غنم یو قابیل و قابیل د هغه کار د زراعت و د زمینداری و او دویم حابیل د هغه کار د ګډو او د بیزو نو الله جل شانو ته دې خپله قرباني پیش کوله نو یو بهترین گٹ پیش کو او یو بیکار فصل پیش کو یو بیکار فصل پیش کو دا اگے زمانے موافق اللہ جل شانہ بدا سے کولا چ صدقہ بخل کو پیش کلا میدان تے بے راوستا دا اسمان نہ با اور راگے دا چا صدقہ چ قبول شو اگے بے زان سر چھو تکلا آ اور بچو تکلا دے زان سر او چا چ قبول نہ شو پازے با پاتش دا حابیل صدقہ اللہ جل شانہ قبول اکلا چا بہترین گڑو او د قابیل الله جل شانو صدقه قبول نکړه په ځای پاتې شو یو دی بل ته زه بستا خوښ شم صبر زه بستا خوښ شم زه تا وجنم تعالی الله جل شانو په ما فوقیت ترکو یاد ساتئ ځان سره دا خبره ګوره چرتم چې یو انسان د بل انسان سره حسد کوي دا کم چا سره چې حسد کوي په هغه د الله احسانات سی وي په هغه د الله احسانات سی وی دا خبر امام رازی رحمت اللہ علیہ بخبل تفسیر کی لیکلی چې ان کل ذی نعمت محسود هر هغه سړی چې الله په احسان کړی د سره بخلک حسد کوي د سره بخلک دنه بخلک سوزی دنه بخلک سوزی او امام ابن کثیر دمشقی رحمت اللہ علیہ بخبل تاریخ په کتاب کې البدایه و النهایه کې یو ځای کې د یوسف علیہ الصلات والسلام واقعي ذکر کړی چې یوسف علیہ الصلات والسلام اغه وی چې انی رایت احد عشر کوكبا والشمس والقمر رایتهم لی ساجدین اے بابا جانا ما خوب لیدو یو لستوری نور اوس پونګ می اما ته سجده دی پلار ود سوی یا بنی لا تقصص رؤیاک علی اخوتک دا خپل خوب د خپل ورونو ته م بیان وا ځکه شیطان اډ خطرناک خبيث سیس دی خبيث ځکه ستا د ورونو زړه ته به وسوسه واچي او حسد بیا درته د سره شروع کوي بیا برته نقصان در رسي نو په دغه ځای امام ابن کثیر دمشقي رحمت الله علیه فرمایلی دي چې حضرت یعقوب علیه الصلات والسلام خپل بچی یوسف علیه الصلات والسلام ته چې دا خوب وته مو وایه ولې نو بیا پرې کړی دي چې استعینوا قضاء حوائجکم بکتمانها فان کل ذی نعمت محسود یاد ساتئ وي خپل الله جل شانو چې په تاسو کوم نعمت کړی دی نعمت نو دا پټو ساتي دا پټو ساتي ولې هر یو سړی چې الله په احسان کړی او د خپل نعمتونو ښکار کوي چې په ما الله دا احسانات کړی د سره د خلکو حسد هغه پیدا کی جیلس کیږي سوځي بیا نرسي په دې خبرو باندې نو زه زه ته بګوري بل ځکه الله جل شانو فرمایي و اما بنعمت ربک فحدث دا الله جل شانو نعمتونو خلکو ته بیانوا او دلته سوی امام ابن کثیر رحمت الله علیه چې پټوا څه مطلب دی ماحول ته ګوره خو که پته راته لګي چې خلک پښتانه دي حسد به راسره کوي بیا مه بیانوه او که پته راته لګي چې خلک پښتانه نه دي او چاته توجه نه کوي بس خپل کار سره کاری بیا د الله جل شانو د احسانات بیانوه چې مال الله دا راکړي مال الله دا راکړي مال الله دا راکړي خبره مې دا ذکر کوله الله جل شانو فرمایي اذ قربا قربانا دي خپل قرباني پیش کړې دوانو فتقبل من احدهما ولم يتقبل من الاخر یو نه الله قبول کړو ولنا قبول نشو نو قال دي يو وي لا اقتلنك زبتا خامها قتل كم قال دي بل وتوي شي انما يتقبل الله من المتقين الله جل شانو د پريزګار خلکو صدقې قبلې ښا ته چا صدقې قبلې د پريزګار خلکو یاد ساتي ځان سره تقوا د پاره یو شرایط دي د کم خلکو الله جل شانو اعمال قبلې
کم سڑی کی چیز سو شرائط موجودی اللہ جل شانو دا اگ سڑی اعمال قبل لمبے شرط لمبے شرط اگ دا چ انسان یو نیک عملو کی بیا وے چی یا اللہ ز کمزور ہم بس دغه می دا وسو سیوا نشم کولے کمزور ہم یا اللہ خ محنت کی خ محنت کی خ محنت کی بیا وے یا اللہ کمزور ہم تیرا نہ قبول کی دا یو شرط تے تقوا دا پارا چ اللہ جل شانو اعمال قبل دویم شرط سدے اگر دار چ دا خالص تے اللہ جل شانو دا پاری دریم شرط دار سو کو سرب کی شریک نہیں دا درې شرط دی اسه د پاره د تقوا د پاره او تقوا د اساس دی چې دا پچا کی الله جل شانو دا سي انسان اعمال قبلې نو انما يتقبل الله من المتقين الله جل شانو د پرېزګار خلق صدقه قبلې خدا ارچانه قبلې نرسه به خبر نو تمام کارونه چا د پاره خالص ته الله جل شانو پر خالص ته الله د پاره چې دا الله د پاره یو خالص مطلب نور نور سم مقصد پکې چانی کی نه قبلې نه قبلې نه قبلې نه قبلې الله فرمای نه قبلو قال انما يتقبل الله من المتقين دو ودي بل وتوي چې انما يتقبل الله الله قبل من المتقين د پرېزګار خلقونه الله صرف دې ته نه ګوري چې مال دې سره کړ الله دې ته ګوري چې تاسو زړه کې څه دي استاد زړه نه دا او کنه دا الله جل شانو لای بل ځکه الله جل شانو په سوره حج کې الله فرمای لای ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم الله تنستاوس د قربانې دا اني رسی نستاوس د قربانې دا غوخي وته رسی ولكن يناله التقوى منكم الله جل شانو ګوري چې تاسو زړه کې اخلاص سومره دي تقوا ته ګوري تاسو بیا الله جل شانو فرمایل ان بسطت الی يدك لتقتلني ما انا بباسط يدي اليك لاقتلك انی اخاف اللہ رب العالمین دی بل رور وتوی ک تما ته لاس راچے چې ما قتل کې نو زه خو تا ته سنویم زده ته سنویم زه دونه کچ سړی نه يم چې دا کچ کارونه کوم چې خلکو ته لاس ورچو دا سې نه کوم زه دی آیت مبارکه یو مقصد دی تاسو ته پدشته دی آیت مبارکه مقاصد ډیر زیات دي یو رور وای مشر رور سوی تا نه الله قبول کړل زه تا وجنم نه دی پریدم او هغه چلیو کو هغه ودو کاڼې راواغستو په سری و مړې کو سړی داسې شی وه وروسته به راشي انشاءالله سباني سبق خو دې کشر ورته څه وي ما انا بباسط یدی لاقتلک زه تا ته لاس نشم در اچولی الله جل شانو یو مقص یو مقصدی خبره ذکر کوي دلته ښه او مقصدی خبره دا ده چې کشر ورور به د مشر ورور سره څنګه رویه ساتي کشر ورور به د مشر هغه ورته وایي زه د قتل کوم مشر ورته وایي کشر ورته څه وایي یاره زه خو دته لاس نشم در اچولی دا ادب او احترام دی نه مشر ادب خی الله جل شانو مقصد دا دی دې آیت مبارک ضرورت نه الله جل شانو به داسې فرمایلو چې دوه ورونو حسد او یو بل قتل کو دې ته څه ضرورت چې داسې انداز کې واقع بیانوي چې یو ورته وایي زه به د قتل کوم بل ورته وایي چې تا ته لاس نشم در اچولی دې انداز کې بیان دا الله جل شانو دی طرف ته اشاره کوي چې کشر ورور به د مشر ورور سره څنګه خبرې کوي څنګه انداز به نرسه په دې خبرو باندې ادب او احترام چې اصل سیز دی دین اسلام پرون یو خبره مې کتلې ډېره عجیبه امام شامی رحمت الله علیه ذکر کړی دی وای په مخ کې صف کې ډېر زیات ثواب دی دا مسله خو تاسو معلومه ده وای په مخ کې صف کې ډېر زیات ثواب دی ها ودریو وای په مخ کې صف کې ډیر ثواب دی سړی چې مونږ لراشي تاسو ته ما ویلو فضایل مخ کې الله جل شانو ډوم به رحمت په امام باندې راوري بیا په هغه سړی راوري شاته پسې ولاړی بیا په هغه خلکو چې خی طرف ته ولاړی بیا په هغه خلکو چې ګس طرف ته ولاړی خیر امام شامی رحمت الله علیه بیا خبره ذکر کړی وای که چرته یو سړی راشي یو سړی په مخ کې صف کې ولاړی او شاته یو عالم ولاړی یا د دې یو بزرگ ولاړی د دې یو مقتدا ولاړی عالم ولاړی بزرگ ولاړی د استاد ولاړی او د اغزې پرې د روسته شو غا عالم د غزې تر مخ کې کی او په الله مې د قسمی چې مخ کې سپنه زیات ثواب دته ملاو شو په ادب او په احترام باندې ځکه اصل سیس دین اسلام سخه ادب او احترام خي او بیا باغی پس یو مسله ذکر کړی دا کې یو سړی راشي او هغه شاته ودرېږي ولی مخکې سب ته راضي مخکې سب ته راضي خو وایي چې خلکو ته به تکلیف ورسي نو مخکې نه راضي خلکو ته به تکلیف ورسي الله جل شانه د مخکې صف هغه ثواب یو په ډبل دل ورکې شاته کدی شاته ودرې کدی دا مطلب نه چې مخکې صف کې زی او ته به شاته ودرې دا هغه وخت کې چې تا ته پته لګي چاته به تکلیف ورسي زما د وجنه
بیا مخ کې زور مکه او بس شاته ودرېږه. زموږ چې کوم طریقې کار دی د جمعې په منځونو کې د خلکو په سټونو باندې خپېږدو وردانګو په سړي به نه. اصل سیز د دین اسلام څخه ادب او احترام خې د خلکو دا اصل سیز. دې آیت مبارکه کې الله جل شانو ادب او احترام خې د مشر رور چې کشر رور تسوي چې زه به تا قتل کم هغه تسوي که ته ما قتلې که هر څه راسره کې زه تا ته لاس هم نشم درچولی لاس تته نشم درچولی. الله جل شانو فرمای دې کشر رور سوي د آدم علیه السلام دې کشر بچي ل ان بسطت الی یدک که ته ماته لاس راچې چرته لتقتلنی د قتل لپاره نو ما انا بباسط یدی الیک لاقتلک ستا د قتل لپاره زه تا ته لاس نشم درچولی. کمال لے کمال کاش تاسو په عربی باندې پوی دے دوانو الفاظو کې سونه فرق ته مخ کې ذکر لئن بسطت ور به ذکر کو ورب ور به ذکر کو بسطت او رسته سزه کما انا بباسط اسم ذکر کو. کم الله جل شانو چې کم علم دلې دے په دوانو الفاظو کې حیران بش خا انی اخاف الله رب العالمین زی ریګم د الله جل شانو رب العالمین چې هغه تربیت کوونکې د مخلوقات زمای خطر بیت کړي او ستای دغه تی گمراہ حق لے وسلاڑی تباہ و برباد شو. بس پکوزا سوال شتا دی آیت مبارکہ متعلق خجی خلا جل یو خدا دا مرگ او دا جون حکمت تے کنا یو خدا اغی حکمت یو د قتل او د قتل نه کولو دی حکمت دی د مرگ او د ژوند د دی حکمت خدا ر چې قرآن مجید کې الله صفا فرمای په صورت الملک الله جل شانو فرمای خلق الموت والحیات اخوا لیبلوکم ایکم احسن عملا دغه مقصد دی صحیح ده. دا د مرگ او د ژوند مقصد دی. بل څه شته؟ وصلی الله تعالی.